ستر کې زهر ګرځي ګران بلال زهر ګرځي زید شام ولو تپسل گو او په جڑا یا الله محبوب ته لیل دنیا یا الله محبوب ته لیل دنیا ستر کې زهر ګرځي د ژوند لار زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم جنت زمنګ په کورونو کې زید شام ولور تپسل گو او په جڑا یا الله محبوب ته لیل دنیا یا الله محبوب ته لیل دنیا بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استاسو رختيا وخوشالي دا پاك ربنا غوارم وديهي لچه دا صحات أو عافيات جامع پرتن ولاري أو خوشالي مفبرخوي دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم جنت زمنګ په کورونو کې. په تیرو خبرونو کې قدرمنو اوریدونکو تاسو واوریدل چې پلار به د اولادونو د تربیت او د روزنې مسؤلیت د مور په غاړه نه اچوي، بلکې مور او پلار به په ګډه سره د خپلو اولادونو روزنې او سالم تربیت ته متوجه کیږي. هو که پلار داسې وکړي چې د اولادونو د روزنې او د تربیت مسؤلیت ټول د مور په غاړه باندې واچوي، نو دلته پلار په خپل ځان په دنیا کې د یو خوک او د یو خوندور نعمت څخه محروم کړ. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست چې حسن او حسین رضی الله تعالی عنهما راغلل، یو یې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکو وګورو خود او بل یې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکه سینه باندې کیناست. صحابه و کرامو چې کله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حال ولید، له دې وضعیت څخه په تعجب کې شول. صحابه و کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي، دا څه دی د الله رسوله؟ آیا تر دې اندازې له هغوی سره مینه لري؟ آیا تر دې اندازې له هغوی سره محبت کوي؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل، څنګه نه، دا په دنیا کې زما دوه خوشبویا ګلان دي، یعنی دا له دنیا څخه زما روزی ده. نو کومه پلار چې د اولادونو روزنې ته متوجه نه دی، هغه پلار د خپلو اولادونو د مینې او د محبت نه خوند نه دی اخیستی. نو چې کله د اولاد د مینې او د محبت نه خوند وانخیست، هغه په دنیا کې ځان د یو خوندور نعمت څخه محروم کړ. په یو کتاب کې یو داستان او یو واقعه لیکلی غواړم چې تاسو سره شریک کړم. یو پلار و درې زمنې درلوده. په پای کې الله رب العزت یو بل زوی هم ورکه، خدا اخرینی زوی معلول و. جسمانی ډیره ښه نمو کوله، اما ذهنن خراب و. د هغه بیچاره اعصاب خراب ول. د هغه نوم آدم کیښود، چونکه دا معذور و او معلول و. پلار وایي چې له خپل ژوند څخه بیزاره او ناراضه شو، ځکه د خپل دې زوی زه ډېر کړولی او ډېر په تکلیف کړی وم، او په دې هیله کې وم چې کله دا زما زوی مړ کیږي نو د خپل زوی نه لرې شو. نورو زمنو ته مې ارزښت ورکوه، خو دې معلول او معذور زوی ته ما ارزښت نه ورکوه. د دې ماشوم پلار قسم خوري چې ما د خپل زوی په درملنې باندې پیل وکړ، د هغه تداوی مې شروع کړ. یو ورځ څلور واړو زامنو سره د خپل کور نه ووتلم چې په بازار کې څه خواږه راونیسو او وی خورو. زما دې درې زامنو خواږه راواخیستل او په خوراک کې پیل وکړه. خو دا کوچنی زوی مې چې معلول او معذور و، ته به د دوکان نه به ګل راخیسته. هغه نه پوهېده، ځکه چې ذهنن هغه وروسته پاتې او عقب مانده و، عصبي توازن برابر نه و. ما ورته ویلې، ګرانه، دا نه خوړل کیږي، لاړ شه ځان ته خواږه توکي راواخله او وی خوره. هغه بیا لاړه دوکان ته، د هغه ځای نه بیا ګل راواخیست.
دویم زل او دریم زل چې زه د دې معنی شوم دا به ته هغه دوکان نه به دا ګل راخسته خواږه توکي به یې نه راخسته. اخر مې پیسې ورکړې، د ګل پیسې مې ورکړې، کور ته راغلم. کله چې کور ته راغلو زه په خپله بستره کې ویده شوم، زما مشران زامن هم ویده شول. ناڅاپه مې دا کوچنی د معلول زوی ولیده چې زما کوټې ته راننوت، او دا ګلې چې د ګلدان نه اخیستی و دای په یو ګلدانی کې ایښی و، او په خوله دا خبره نشوه کولی چې پلار جانه زه دا ګل تا ته در مخ کې کوم، خو زه په دې باندې پوه شوم چې زوی دا ګل ما ته راکوي او غواړي چې زه په لاس کې واخلم. ګلې ما ته راکړه. نو دا پلار وایي هغه ورځ مې احساس وکړه چې زه یو پلار یم، او دا مې هم احساس کړه چې سره د دې ټولو کړاوونو چې ما د دې بچي سره د معذور او معلول سره لیدلي ول، هغه اوس زما نه بښنه غواړي او ما ته ګل را مخ کې کوي. هغه پلار وایي اوس زه کوشش کوم چې له آدم څخه یې زده کړم، پیدا مې کړه چې زما دا زوی زما سره دی، مگر هغه ما د څلورو کلونو لپاره د خپل مینې او خوند څخه محروم کړی و. نور به کوشش کوم چې زده یې کړم، سربیره پر دې چې ډیر وروسته زده کوم، مگر ډاډه یم له ما سره به په زده کړه کې مرسته کوي چې د مینې او عاطفې دنیا څنګه درک کړم. داسې مه کوئ چې ستاسو په اولادونو کې یو بیچاره معذور دی، معلول دی، د هغه سره مینه نه کوئ، بلکه ټول د هغه د ژوند نه په تنګ راغلي یاستئ. تاسو څه پوهیږئ الله تاسو ټولو ته روزي د دغه د مخه درکوي. څومره مینه چې نورو بچیانو سره لرئ، هغومره مینه تاسو هم د دې زوی سره وکړئ، د خپلو کورونو نه ځان ته جنت جوړ کړئ. دریمه مسئله دا ده چې پلار دې د خپلو اولادونو مسئولیت د مور په غاړه باندې نه غورځئ، ځکه دا پلار د الله په وړاندې مسئول دی. د بخاری حدیث دی، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته والرجل راع فی اهله وهو مسئول عن رعیته والمرأة راعية فی بیت زوجها ومسئولة عن رعیتها. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي با خبر هر یو له تاسې څخه مسؤول دی، او له هر یو څخه به د خپل رعیت یعنی تر لاس لاندې خلکو په اړه پوښتنه کیږي. سړی د کورنۍ راعی دی او مسؤول دی، او تر لاس لاندې خلکو مسؤول دی، او ښځه هم د خپل خاوند په کور کې تر لاس لاندې خلکو مسؤوله ده. راعی په اصل کې د عربي په لغت کې چوپان او شپونکي ته ویل کیږي. یو شپونکی چې خپله خپله رمه پیایي، نو د هغو په شاوخوا راګرځي، د دې لپاره چې زما د رمې نه کومه ګډ او کومه څاروی ضایع نه شي. نو ته هم پلاره د شپونکي مثال لرې په کورنۍ کې، ته به د خپلو اولادونو سرپرستی کوي، په هغو به راګرځې، هغو ته به اسلامي او دینی زده کړې ورکوې. دا ستا مسؤلیت دی او د اولاد حق دی په تا باندې. الله رب العزت فرمای یا ایها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا وقودها الناس والحجاره. ای مؤمنان، خپل ځانونه او خپل اولاد او کورنۍ له هغه اور څخه اوژغورئ چې د سون توکي به انسانان او ډبرې وي. که چیرې د مسؤلیت احساس تا ناراحت کوي، هغه پرېږده، تو یې مزد او اجورې ته وګوره چې څومره زیاته ده. د اولاد د روزنې او د تربیت ثواب د الله په وړاندې څومره زیات دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لأن يؤدب الرجل ولده خير من أن يتصدق بالصاع. که چیرې یو سړی خپل فرزند تربیه کړي، تر یوې پیمانې صدقې ورکولو ورته غوره دی، ځکه کله چې ته صدقه ورکوې یو کس ته بخشش ورکوې، مگر کله چې ته دې زوی ټولنې ته وړاندې کوي، ټولې ټولنې ته بخشش او هدیه ورکوي، نو ځکه ثواب یې ډېر دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو بل حدیث کې فرمایي، کیدای شي دا حدیث تا نه اورېدلی، رسول الله فرمایي کله چې یو پلار خپل یو فرزند ته وګوري او خوشحاله شي، ته به وایې چې یو غلام آزاد او خپلواک کړی، صرف په کتلو باندې، چې ستا په کتلو باندې ته یا هغه خوشحاله شي.
یعنی کله چې د هغه له اخلاقو، چلند او عبادت څخه خوشحالیږي، ته به وایې چې یو غلام یې آزاد کړی. د یو غلام آزادول په هغه وخت کې د 4000 درهمو برابر و، ځکه چې ستا فرزن ستا تربیت او کرل دي. مګر محمد رسول الله فرمایي: ما من مسلم یغرس غرسا او یزرع زرعا فیأکل منه طیر او انسان او بهیمه الا کان له بی صدقه. یو مسلمان یوه ونه نه نیالوي او یا څه نه کری، دا چې له هغو څخه مرغۍ، انسان او زناور وخوري، مګر دا به د قیامت په ورځ د لپاره صدقه وي. نو ستا اولاد د ستا کرنه او ستا نیالونه دي، د دوی تربیت ته متوجه شه. کله چې ته خپل زوی تربیه کړې، جنت ته ننوځې او د جنت له کلیګانو څخه یو کلی ترلاسه کوې. صحابه کرام فرمایی کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه، نو موږ ورته ویلې: ای د الله رسوله، کچیرې موږ ورته 100 ځلې وګورو، الله رب العزت به دومره ثواب راکوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: الله لوی دی، ځکه چې ستا له چلند څخه خوښیږي، نو په نتیجه کې پرله پسې استمراري ثواب شته، الله به تاسو ته درکوي. الله رب العزت په خپل کلام کې د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام قول را نقل کوي. حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام خپل پلار ته وایي: یا ابتی انی رأیت 11 کوکبا و شمس و القمر. ای زما پلار جانه، زه په خوب کې یوول ستوري او لمر او سپوږمۍ وینم. ستوري د هغه ورونه دي. او د داستان په پای کې بیا وایي: رأیتهم لی ساجدین، او زه وینم چې دا لمر او سپوږمۍ او همدارنګه دا یوول ستوري زما لپاره سجده کوي. ستوري ورونه دي، لمر او سپوږمۍ مور او پلار دي. یوازې سپوږمۍ کافی نه ده، یوازې له سپوږمۍ سره ژوند نشي کولای، یوازې له لمر سره هم ژوند کولای نشي. او موږ دلته دا دعوه نه راپورته کوو چې ښځه بهتره ده او که نارینه، دا به پرېږدو. ستاسو فرزندان سپوږمۍ او لمر دواړو ته اړتیا لري. تاسو د خپلو اولادونو سپوږمۍ او لمر یاست. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی: من کانت له 3 بنات فیؤدبهن و یرحمهن و یکفلنهن فقد وجبت له الجنه البتته. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی: که څوک درې لورګانې ولري او د خپلو درې واړو لورګانو تربیت وکړي، رحم پې وکړي، او د هغوی سرپرستی او کفالت وکړي، هرو مرو پې جنت واجبېږي، یعنې دا پلار به الله جنت ته بیایي. صحابه کرام فرمایي: موږ ویلې ای د الله رسوله، که چیرې دوه لورګانې واوسي، درې نه وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمل: و ان کانتا اثنین، که چیرې دوه لونې هم واوسي. صحابه کرام فرمایي: په الله قسم که موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کړې وه که چیرې یول اوسي، ولې موږ وشرمېدو؟ رسول الله به بیا هم موږ ته دا خبره کړې وای. ته د خپلو لورګانو سالم تربیت وکړه، هغو ته ادب وروښیه، په هغو باندې رحم وکړه، د هغو کفالت وکړه، الله رب العزت به د دې دو برکته تا جنت ته داخلوي. همداراز رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایی: که څوک یوه لور ولري او له هغې سره نیکي وکړي، او هغه نعمتونه چې الله رب العزت په هغه لورولي او پیرزو کړي دي، پر هغې هم له ښي او چپ لورې څخه پیرزو کړي، نو دا یې له اور او د دوزخ څخه ساتنه کوي، او هغه کس د جنت په لور وي. د دینه خو لوی نعمت بل نشته. که غواړئ چې په دنیا کې ستاسو کورونه جنت وي، د خپلو اولادونو سالمه روزنه او سالم تربیت وکړئ، الله رب العزت به ستاسو کورونه تاسو لپاره په دنیا کې جنت کړي. دا تجربه ثابته کړي، او تاسو به هم لیدلی کومه میندې او پلرونه چې د خپلو اولادونو سالمې روزنې ته نه دي متوجه شوي دي، د هغو ټوله ورځ په غم او په درد باندې تیریږي، کې خوراک دی، کې څکاک دی، او کې نور ژوند دی. اما که سالمه تربیت ورکړي، دا اولاد به په دنیا او په آخرت کې ستا د سرلوړي او ستا د سرفرازي لامل وګرځي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، نور بم واورو خود یوې دمې نه وروسته. لطف کې مزل کوي زارت ته د آشنا، یا الله محبوب تللیل دنیا، زید شام ولور تپسل گو او پجڑا، یا اللہ محبوب تلیل دنیا، یا اللہ
محبوبي تليل دنيا سرسترگي زهير گرزي گران بلال زهير گرزي زيد شام ولوت پسلگو او پجڑا يا الله قدر من اوریدون کو بیا هم زمنگ سلامونه او نیکی هیلی اومنی غواړم چې تاسو سره د حضرت ابو خالد تابعی د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ واقعا شریک کړم. حضرت ابو خالد تابعی رضی الله تعالی عنہ فرمای چې ما وعده وک الله رب العزت ما ته بچای هم راکه لکن ما د خپل زوی سره مینه نه درلوده، ځکه که ما د خپل زوی سره مینه کړې وای نو د الله رب العزت د عبادت نه پاتې کیدلم. ابو خالد وایي چې ما او زما میرمنې غوښتل چې د اولاد له مسؤلیت نه پرته دواړه نیکمرغه شو، اما نیکمرغي چیرته ده؟ ابو خالد تابعی وایي چې ما یو شپه خوب ولید چې د قیامت ورځ ده، سخته ګڼه ګوڼه ده، او دا لمر چې موږ او تاسو وینو دا ډیر زیات رانږدې شوی دی. د لمر او د خلکو د سرونو ترمنځ یوازې یو میل فاصله وه. تنده زیاته شوه تر دې چې د ارمیک او مرۍ غوڅېدل مې احساس کړه چې اوس به مې غاړه پرې کیږي، دومره تږی شوی وم او ټول خلک وینم چې په خولو کې غرق شوي دي، د پښو تر خنګرو پورې رسېدلې وې، د ځینو خولې تر زنګنونو پورې رسېدلې وې، ځینې د نامه تر غوټۍ پورې په خولو کې ډوبول، د ځینو خولې تر خولې پورې رسېدلې وې او تر شونډو یې رسېدلې، ځینې په خپلو خولو کې پوره غرقول او ځینو په خپلو خولو کې لامبو وهله. ناڅاپه د مرغلرو غوندې ماشومان پیدا شول چې له هغو سره د نور دسمالونه، د سپینو زرو پتنوسونه او د سرو زرو جامونه ول، او په دې کې یخې او حلق تازه کوونکې اوبه وې. د اوبو په لیدلو سره هغه کسان چې تږي ول تنده لا زیاته شوه. دغه هلکانو به د خلکو د ګڼې ګوڼې په منځ کې ځان ته لاره پیدا کوله، د خلکو څیرو ته به یې کتل، هر یو به یوې مور او یو پلار ته کتل، ورته به ودرېدل او هغوی ته به یې اوبه ورکولې. یو هلک ابو خالد تابعی وایي چې زما له څنګ څخه تیریده، ورته مې ویل ما ته خو اوبه راکړه، ډیر سخت تږی یم. هغه هلک راته وویل ته څوک یې؟ ما ورته ویل چې زه ابو خالد د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه شاګرد یم، تابعی یم. ابو خالد وایي چې هغه ماشوم ما ته ویل آیا ته مړ زوی لرې او له الله څخه یې د ثواب په انتظار کې یې؟ ما ورته ویل نه، زه مړ زوی نه لرم. ما ته بیا وویل آیا داسې لور لرې چې د الله په اطاعت کې تا رالویه کړې وي، د هغې سرپرستی دې کړې وي، د هغې کفالت دې کړی وي؟ ما ورته وویلې نه. بیا یې راته وویلې آیا داسې زوی لرې چې ته یې ستړی کړی اوسې، له تا سره یې کینه کړې وي او تا د هغه او د هغه د کړاوونو او زحمتونو پر وړاندې صبر کړی وي چې رالوی شي؟ ابو خالد رضی الله تعالی عنه فرمایي ما بیا ورته وویلې چې نه، داسې زوی نه لرم. بیا یې راته وویلې آیا صالح او نیک زوی لرې چې ستا لپاره دعا کړې وي؟ ما ورته وویلې نه. نو بیا یې راته وویلې ولې تا ته اوبه درکړم؟ زه دلته هغه چا ته اوبه ورکوم چې په دنیا کې فرزند ولري او د خپل اولاد لپاره ستړی شوی اوسي، نن ورځ موږ ورته ځانونه ستړي کوو. حضرت ابو خالد تابعی رضی الله تعالی عنه فرمایي د خوبه راویښ شوم او خپل خزې ته مې ویل غواړم چې ډیر اولادونه ولرم او د هغو د مسؤلیت احساس وکړم او هغوی تربیت کړم. الله رب العزت څه فرمایي په سورت واقعه کې یطوف علیهم ولدان مخلدون باکواب و اباریق و کأس من معین، د هغوی په مجلسونو کې به همیشنی الکان ګرځي را ګرځي د شرابو د بهیدونکو چینې له ډکو صراحیو او جامونو سره. موږ زړه سواند او مهربان پلار غواړو. محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د کوچنی جونګی د اوخي بچی په اړه حضرت عائشه ته څه فرمایي؟ ای عائشه، ادب کوه، ملایمت او نرمی کوه. دغه خبره د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها سره د یو اوخي د بچی په اړه و. نو خپل فرزندانو سره سجل چلند وکړ، راشي احساس د مسؤلیت وکئ. والله کامیابی په دې کې ده، او که دا چې د کور نه اوباسې تې ما ته راوړه، د حرالو د حلالو تفکیک نه کوئ، ادب نه ورکوئ، تربیت نه ورکوئ، اسلامي زده کړو ته به یې نه کینوئ،
نو ستاسو کور په دنیا کې ستاسو لپاره جهنم دی او د آخرت په ورځ به د الله رب العزت په حضور کې سخت مسئول یاستی. الله رب العزت به درنه پښتنه کوي. په پای کې تسلیت ورکوو هغې مور او هغه پلار ته چې هغه په دنیا کې اولاد نه لري یا اولاد مړ شوی. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده، دا په مسلم کې موجود. یو صحابي و چې هغه زوی درلوده، هغه صحابي به دا نه خوښوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کینی مګر دا چې زوی یې ورسره وي. زوی به له پلار سره کیناسته او پرله پسې به یې مخې ته تلو راتلو. کله به یې له شانه د پلار په غېږ کې ځان راغورځوه، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به ورته خندل. که هغه صحابي به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره په جومات کې هم ناستو، دا ماشوم به ورسره راته. ناڅاپه زوی او پلار د یوې اونۍ لپاره ورک شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم سکرانه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه چې دا پلانه چیرته دی؟ صحابه و کرامو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې هغه زوی به چې هغه سره راته او تا سره به په مجلس کې کیناسته هغه زوی مړ شوی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل زم ولی خبر نکړم؟ راجک شي. صحابه کرام ټول راجک شول. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د هغه سړي کور ته لاړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه صحابي نوم اخلي، ورته وایي آیا خوښیږي تر هغه وخته چې ته ژوندی زوی د هم له تا سره ژوندی وي، یا په قیامت کې له تا سره ملاقات وکړي او د جنت په هره دروازه کې درته ښکاره شي چې تر تا وړاندې هغه د جنت دروازه درته پرانیزي؟ هغه صحابي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې اې د الله رسوله، په دې خوښم چې ماته جنت دروازه پرانیزي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلې چې زه دا تا ته ضمانت کوم چې د آخرت په ورځ به د الله په حضور کې د جنت دروازه ستا زوی ستا لپاره خلاصوي. رسول الله ورته ویي زوی دې مړ دی، نیکي ورته ولیږه. اوس نو د زوی آینده دې ستا په لاس کې ده. کله چې ژوندی و آینده به دې ورته په مال تضمین کوله، نو اوس یې آینده په جنت کې د ماڼیو په جوړولو تضمین کړه. نیکي ورته ولیږه. څلور شیان په قبر کې انسان ته رسیږي: حج، عمره، صدقه او دعا. قرآن دعا ده، د زوی لپاره دې دعا وکړه. تسبیحات ووایه او وایه چې الله هغه ته بخښنه وکړه، ای زما پروردګاره په هغه رحم وکړه. په هرې تسبیح سره به ستا د زوی په قبر کې د هغه نور زیات شي. هغه ته به ماڼۍ جوړوي الله او جنت به ورته ملایکې فرش کوي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپلو اولادونو سالمه روزنه او تربیت وکړو. دا نه چې پلار هسې ځان په دنیاوي کارونو کې مصروف کړي او ټول مسؤلیت د غریبې مورې په غاړه باندې وغورځوي. هېڅکله نه. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. زید شام ولور تپسل گو او په ژړا، یا الله محبوبی کلیل دنیا، یا الله محبوبی کلیل دنیا. سر استرگی زهیر گرزی، گران بیلان زهیر گرزی. زید شام ولور تپسل گو او پا جڑا، یا الله محبوبی کلیل دنیا، یا الله محبوبی کلیل دنیا. ډېر ډېر ځورېدلی دی، غمونو ځپلی دی. ګران دی نو ژوندون دته، د جانان بېلتون دته. ګران دی نو ژوندون دته، د جانان بېلتون دته. هر شېبه ژوند یاد حبیب ته سو تنها، یا الله محبوبی تللی له دنیا، یا الله محبوبی تللی له دنیا. سر استرگی زهیر گرزی، ګران بلال زهیر گرزی. زید شام ولور تپسل گو او په ژړا، یا الله محبوبی تللی له دنیا، یا الله محبوبی تللی له دنیا.
وطن ورتا اور شولو خپل کلی وکور شولو دا څنګه د ویر صحنا ژړی بیبی فاطمه دا څنګه د ویر صحنا ژړی بیبی فاطمه شام تکلی سفر بلال پچ غو پغوغا